د سوپر کولا او افغان کرکټ بورډ ترمنځ د عمومي مالی ملاتړ هوکړه لیک وغځول شو. د شاډوال درنو سارونکو خراغلاست. د افغانستان کرکټ بورډ او سوپر کولا شرکت د مسولینو ترمنځ د افغانستان کورنۍ او نړیوالو سیالیو د عمومي ملاتړ له لاسلیک شوي تړون پر غځولو هوکړه وشوه. د یاد تړون له مخې به سوپر کولا شرکت د روان کال تر پایه د افغانستان کرکټ ملي او کورنیو سیالیو مالی ملاتړ ته دوام ورکوي. یاد هوکړه لیک نن د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي مشر ښاغلي نصیب خان او د سوپر کولا شرکت اجرایوي مشر شهاب قنویزیان ترمنځ لاسلیک شو. د یادې ناستې په ترڅ کې دواړو خواوو د لاسلیک شوو تړون له امله له یو بل مننه وکړه او ټینګار یې وکړ چې دغه ملګرتیا به دوامداره او اوږدمهاله ساتي. د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي مشر د یاد تړون له لاسلیک کولو وروسته وویل د خوښۍ ځای ده چې په خپل هیواد کې له خپل ملي شرکت سوپر کولا سره د عمومي ملاتړ لاسلیک شوي تړون غځوو او دې ملګرتیا ته دوام ورکوو. زه د سوپر کولا شرکت له مسؤلینو ځانګړې مننه کوم چې د خپلو ملي اتلانو مالي ملاتړ ته دوام ورکوي. نوموړي همداراز وویل له سوپر کولا شرکت سره د غوره همغږۍ په پایله کې مو د نوموړي شرکت رضایت ترلاسه کړی چې له امله د افغانستان کرکټ بورډ سره د عمومي مالي ملاتړ لاسلیک شوي تړون غځول کیږي. ورپسې د سوپر کولا شرکت اجرایي مشر ښاغلي قنویزیان له افغانستان کرکټ بورډ سره د یاد تړون پر غځولو خوښي وښوده. نوموړي وویل موږ خوشحاله یو چې د افغانستان کرکټ بورډ سره یاد ملګرتیا ته دوام ورکوو. دا د سوپر کولا کمپنۍ لپاره د ویاړ ځای دی چې په نړیوالو ډګرونو کې د خپلو ملي اتلانو مالي ملاتړ په غاړه لري. موږ ژمن یو چې دا ویاړ تر ډیره له ځان سره ولرو او د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې دوامداره عمومي مالي ملاتړ یې واوسو. ښاغلي قنویزیان همدارنګه زیاته کړه افغان اتلان د دې هیواد اصلي او ویاړلي اتلان دي چې په خپلو وروستیو بریاوو سره یې د نړۍ پام ځان ته راړولی دی او کرکټ په ډګر کې هغو سترو لوبډلو ته ماته ورکړې ده چې کلونه کلونه یا د سیالۍ ترسره کړي دي. یاده ناسته چې د افغانستان کرکټ بورډ په انګړ کې ترسره شوه د دواړو لوریو د بازار موندنو څانګو مسؤلینو هم پکې ګډون درلود. د غونډې په وروستیو کې د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس ښاغلي نصیب خان له لورې د سوپر کولا شرکت اجرایوي مشر ښاغلي قنویزیان ته د ملي لوبډلې د لوبغاړو لاسلیک شوی لباس د ډالۍ په توګه ورکړ. د یادونې وړ ده چې د یاد هوکړه لیک له مخې به سوپر کولا شرکت د روان 2023 میلادي کال تر پایه د کورنۍ کرکټ شپږیزې لیست آی او د آسیا جام په ګډون د افغانستان په خپل کوربتوب او د نورو په کوربتوب لوبلړیو کې د افغان ملي لوبډلې عمومي مالي ملاتړ په غاړه ولري.